سلام، ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو د فوتوشاپ د ننني درس ته. په تېر لکچر کې موږ او تاسو د فوتوشاپ په یو شمېر نورو مباحثو باندې بحث کوو. په ننني بحث کې راځم د لیول په موضوع باندې بحث کوو چې ډېر د استفادې وړ ده او موږ ډېر استفاده کوو. نو په دغه برخه کې موږ او تاسو که چېرې غواړو خپل د یو تصویر یا د یو جسم کیفیت یا هم ریزولوشن یې ښه کړو، موږ او تاسو د لیول څخه استفاده کوو. نو د لیول څخه د استفاده کولو لپاره موږ او تاسو خپل تصویر خلاصوو په فوتوشاپ کې او راځو موږ او تاسو د اډجسټمنټ دغه لیر ته. تاسو وګورئ دلته که چېرې اډجسټمنټ لیر تاسو ته فعال نه و، وینډوز له لارې راشئ دلته پرې کلیک وکړئ، آن کېږي او بېرته آف کېږي. تاسو کولی شئ له دې له لارې اډجسټمنټ لیر ته لاسرسی پیدا کړئ. په اډجسټمنټ لیر کې تاسو دغه دویم آپشن ته وګورئ، دغلته د لیول په نوم لیول اډجسټمنټ دې باندې چې کلیک وکړم دغسې ماته یو صفحه خلاصیږي چې موږ او تاسو دا کولی شو د یو بیل صفحې په شکل هم ولرو یا هم استفاده یې کړو. مثلا دغلته تاسو وګورئ موږ او تاسو دغسې یو ګراف راکول شوی ده. موږ او تاسو کولی شو دغه ګراف هم ترتیب کړو. تاسو وګورئ په دغه تصویر ته ګورم، زما په تصویر کې بدلون راځي. تاسو وګورئ دې خواته موږ او تاسو هم کولی شو چې د خپل تصویر کیفیت د لا ښه کولو لپاره ورنه استفاده وکړو. تاسو کولی شئ په دغسې شکل سره ورنه استفاده وکړئ یا هم کار واخلئ. مختلف نقاط درکول کېږي او استفاده کولی شو. دغسې د اډجسټمنټ لیر څخه موږ او تاسو استفاده کولی شو. راځو بېرته قدرمنو لیدونکو یو بل تصویر هم زه خلاصوم او په همدې لارې مثلا زه یو بل تصویر وګورم. دغه تصویر به زه خلاص کړم. دلته هم راځو د اډجسټمنټ له لارې اډجسټمنټ لیول باندې کلیک کوو. ګراف یې موږ او تاسو ته ښکاره کېږي. تاسو کولی شئ چې دغسې مختلف شکلونه یا حالتونه ورته ورکړئ، خپل تصویر کیفیت ښه کړئ. نو تاسو قدرمنو لیدونکو هر هغه تصویر چې تاسو ځان سره لرئ کولی شئ چې د لیول له آپشن څخه په استفادې د هغې کیفیت کې تغییرات راوړئ. نو قدرمنو لیدونکو دغه و زموږ او ستاسو ننني مبحث. له تاسو څخه په آخره کې هیله کېږي تر څو زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره شریک کړئ. ښه وخت، ښې